Bismillahirrahmanirrahim. Salamuna auni kihili urandi kawama ta so golalayo zda kawun kota. Har chiri chiya sokala aw arama juan mo babar khawi. Khya, granu zda kawun ko razu de tel pasir khpal dars churu kawu. Khya, zamang tir luas che salur deshtam luas tuwa mazumo de jamaat adabuna. Ka pukhtuna larai. سوال لري په کومنٹ کې موږ ته راوستوي او یا هم کولای شي مخکيني ویډیو یو ځل وګورئ نننه لوست چې مو 15 دیرشم لوست دا موضوع مو د روغتیا ارزښت تاسو ته وړاندې کوم لمړی تاسو ته د کتاب متن ولم زیر شئ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی نظافت د ایمان یوه برخه ده نظافت ته پاملرنه نه کول د ناروغیو لامل کیږي موږ باید خپل بدن او جامې پاک وساتو موږ خپل کور جماعت او ټولګی پاک وساتو ګرانو زده کوونکو رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی چې نظافت د ایمان برخه ده نو موږ باید خپل په روزانه ژوند کې خپل نظافت ته ډیره پاملرنه وکړو ډیر توجه وکړو که خپل نظافت ته موږ پاملرنه ونه کړو ډول ډول ناروغۍ موږ نیسي مثلا که د ډوډۍ خوړلو په وخت کې موږ خپل لاسونه پرې نه مینځو ریشو په دسترخوان کینو او په ناولو لاسونو ډوډۍ وخورو نو د دې سبب کیږي چې موږ مریض شو او که چیرې خپل نوکان موږ وخت په وخت ونه نیسو نوکان مو اوږده شي نو د نوکانو لاندې خیرې ځای نیسي کله چې موږ ډوډۍ خورو نو دا خیرې زموږ معدې ته ځي بالاخره موږ څه کیږو مریضیږو نو دې لپاره موږ باید خپل نظافت ته ډیره پاملرنه وکړو خپل کالی پاک وساتو خپل جامې پاکې وساتو خپل چاپیریال پاک وساتو که چیرې مو خدای نخواسته چاپیریال چټل وي مردار وي نو دا هم سبب د دې کیږي چې موږ په ناروغیو اخته شو خیر ګرانو زده کوونکو زموږ نننی لوست چې د ناروغیو د روغتیا ارزښت و تاسو ته مو وړاندې کړ هیله ده چې نننی لوست مو زده کړی وي ګرانو زده کوونکو د تل په څیر تاسې بیا هم کارخانګي لرئ یا کورنۍ دنده لرئ چې په 8 شپېتمه پاڼه کې خالي ځایونه دي او یوه پوښتنه ده چې دې ته باید ځواب ورکړئ او خپله کورنۍ دنده مو ماته په لاندینی ایمیل ادرس راواستوئ ګرانو زده کوونکو د ویډیوګانو ترلاسه کولو لپاره کولی شئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر بل درس پورې مو په لاس پرم خدای پامان